زه سمیع الله ټاپشه لول نه خو د کوم مینوال چې زمونږ پروګرام اوري کو په وطن دي کو په بهر هیواد کې دي نو سمیع الله ارمني طرف نه نیکی هیله او احترامات ومني چې په دې دومره لنډ تنګ وخت کې په دې مسافرۍ کې او زمونږ پروګرام اوري موږ له ټایم راکړو یو نړۍ مننه کوم پیر صاحب سلامونه قبول کا لاون له یو څو ټپایزي نوې ټپایزي دی پیر صاحب چې یپ ټپایزي چې یپ ګودر د خامارو خورا په مازیګر د خامارو خورا کور نه بهر د خامارو خورا د غرو په سر د خامارو خورا چې ډلې ډلې پاولوګان درخېجو ما وچه کنه د سترګو نما د کاڼي زړه لرې سنما کوټه ور کنه د سترګو نما وچه کنه د سترګو نما د کاڼي زړه لرې سنما کورته ورځمه بیا راځمه زما د عمر سره سما د جانان غمه په خندا دي تیرومه زړګي سما اوتره اوترې چا پتمه مازیګرې ته مې د حاله ښه خبرې ربا په خدای ګو غمازګرې ویښه دې نه کړه لیلا کور کوي خوبونه په مینتونو مې په خوله کړې ما ته به دا خبرې نه کړې زما د لاس نښې دې څه کړې همزولې ټولې مې واده کړې ما به د مکې د ټولګي سرداره یمه ډېر ښه یار څوک چې بل ټپایي دی چې څوک چې د چا په غېږ کې مړ کړي ما د اشنا په غېږ کې مړ کړي خدای مې یو ځل د ما په غېږ کې مړ کړي خدای مې د ستا په غېږ کې مړ کړي چې لاس او خپې مې سموي اوښکې دې ځینه آمین آمین بلا ټوټکې ورسره پرتې دي باچا صاحب یو ټپایي دی پکې بله ده چې زړګیا بس که په قلار شه پردو غمونو نه وزګار شه نور د دې ښکلو توبهګار شه راځه راځه په ما امبار شه د جانان غمه د عمرونو ځای دی یمه چې ستا په پوزه مې حکې وې زما په سر باندې پټکې وې او بل د غرونو غرسنې وې او که زما خپل جانان سړی وې زه به د بل یارۍ ته ولې پسخېدمه حد دی یاره چې د بل اخري ټپه چې د جرګې پورې را نغلې زار د تنبې پورې را نغلې د غرمې پورې را نغلې تر نیمې شپې پورې را نغلې په ما د سپي تر ماسپښین تړلي دي نه غزل دی چې ارشاد زما د جنګ نه په سل وارې توبه زما د جنګ نه په سل وارې توبه زه نور جنګونو ستړی کړی یم وخته که وژنې مې نو ومې وژنه وخته که وژنې مې نو ومې وژنه زه دې وختونو ستړی کړی یم او په ما ګمان د شرابیانو کوي زه ګمانونو ستړی کړی یم او لالا شعر دی پکې چې نصیحتونه راته مه کوئ نو نصیحتونو ستړی کړی یم مننه نصیحتونه راته مه کوئ نو نصیحتونو ستړی کړی یم او ارمانه خپل ارمان له لار لټوه خپل ارمان له لار لټوه ستا ارمانونو ستړی کړی یم خوب ته مې نه پرېږدي دا ستا یادونه زه ستا یادونو ستړی کړی یم بس دغه شعرونه دغه او ما ګوډو اور خو دې ولګاو